ژوند او زده کړه. د آبادۍ غږ. د آبادۍ غږ خپرونې قدرمنو اوریدونکو السلام علیکم. آیا کله په پټه کوم بل هیواد ته تللي یاست؟ پلاستیکي کښتۍ واخلو د بحر ورته چې وړلو د ډېر طوفان لګېدو 100 متره هم چې پورې ووایو دا کښتۍ د اوبو په خوله کې شوه. غیر قانوني سفرونه څومره خطرناک دي؟ ولې ځینې ځوانان په غلا او پټو لارو نورو هیوادونو ته ځي؟ کورنۍ، ملګري او خپلوان ځوانان څنګه پوهولی شي چې له غیر قانوني سفرونو ډډه وکړي؟ د آبادۍ غږ روانه خپرونه په همدې اړه ده چې زه نقیب احمد عزیزي درته وړاندې کوم. غیر قانوني سفر هغه سفر ته وایي چې یو څوک له ویزې، پاسپورټ او د سفر له نورو ضروري اسنادو پرته په پټه او غلا کوم بل هیواد ته ولاړ شي. په دې وروستیو 2-3 کلونو کې یو ځل بیا له افغانستانه د غیر قانوني سفرونو لړۍ توده شوې ده چې په دې کې ډېره برخه یې ځوانان دي. خو له دې سفرونو سره ډېر وخت ګڼ خطرونه تړلي وي. په دې هکله زموږ همکارې سمیرا حلیمزۍ له څو کسانو سره خبرې کړې دي. خپل ځان راوپېژنه. نوم مې محمد ناصر. دا راته وایي چې کله مو غیر قانوني سفر کړی دی؟ غیر قانوني سفر کړی، قاچاقبران و یو قاچاقبر پوهېده چې دغه ځای زه پوهېږم په هغه تسلیمېده، بیا هغې نه ستېري د بل قاچاقبر و بل هغې ته مې تسلیموه. په لاره کې ما خپله ولې په سترګو باندې چې مړې پرته وو او دومره مشکلات و چې له حد نه زیات 3 ورځې او 3 شپې موږ ډوډۍ مو نه ده خوړی. یو کورله موټر کې 12 کسان جای ده، په یو ډاله کې 4 کسان اچوي. داسې اوس سام مې بیخي بند کېده. قاچاقبر مثلا ګیر کوه څه پیسې راکاو، د موږ هلته جای نه و، خپلوان هم نه و. خپل ځان راوپېژنه. دلجان مې نوم ده، سرور کلو پغمان اوسېدونکی. د ما ورارل 3 نفر سره قاچاق له لارې غیر قانوني خارج ته تلل سره ډېر په مشکلات تللي وه، ډېر قرضدار هم شوه. تر اوسه پورې قرضونه یې پاتې دي چې لاړه کښتۍ غرقه شوه. د جمعې اوبو کې ورسره بیا ویویستل، نیم مخونه یې نیم نه ښه کې کړم، هغه هم چا یې مخونه ونه لیدله. مخونه یې مایانو خوړلي خرابه شوي وو. ما نوم جانان دی او د وردګو اوسېدونکی یم. کله هم په غیر قانوني توګه سفر کړی؟ کړی یم د یو. په لیارو باندې څه مشکلات تاسو باندې تیر شول؟ لیارو خو مشکلات ولا ډېر دي. موږ د حرکت وکړو د ایران ترکیې په خوا، بیا د قاچاقبر سم بس پیاده یو په غرو غرغو کې ولاړو. تقریبا بیګم حرکت وکړو ته ګیزه پورې پیاده ولاړو. خطرناک و، بوټونه نه وو، پښیملوسې وې، درېدلي وو، ټکاله نه ورسک، پولیس خطر هم و چې به هم نه نیسي. په خواته به غرو کې پوستې وې، دونه به ځان پټاوه. بیا هلته په ترکیه کې یو څه وخته پاتې شو، 3 میلیارډ وکتې چې کومه لیاره ښه ده کومه خرابه ده. بیا موږ دغه ته جوړه کړه د تره زوی مې د بلته چې و پلاستیکي کښتۍ واخلو، بیا په دې باندې یعنې د بحر ورته چې وړلو د ډېر طوفان لګېدو. کولیم بدل کړل، شورتونه هم واغوستل، بحر ته مو ځان آماده کړو. پلاستیکي کښتۍ پمپونه وو، پمپ کې سیم ډاډې کې داسې یو څوره وخت چې غار نږدې و بحر ته، د شمال یې نیولی و، یعنې 100 متره د اوبه ارام وې. بعد د 100 متره نه چې د بحر ته د هغه خلاص و، بحر طوفاني و. زه نو د کښتۍ فرمان سم هم سیده کوم یې د تره زوی مې په شا کې ناست، هغه د کښتۍ ته چې اوبه راوړي هغه بېرته غورځوي. یو بل نفر سه هغه هم پورې ووایو 100 متره هم چې پورې ووایو چې دا کښتۍ د اوبو په خوله کې شوه، چې موږ ته اوله کښتۍ نه راتاوېده، د اوبو په اختیار کې وه. دا کښتۍ داسې یو 100 متره نه راوړله، کښتۍ تیزه شوه. 4 کسه یې په یوه کښتۍ کې، خو داسې یو څو جاپې چې ووایلې داسې اوبه ښکارېدې، داسې لوړې راتلې، داسې تکې سپینې در باندې راغلې. ویې وایلو غوټې په بونه ناستو، خو داسې ښه اوبه دننه نه ناستو، بېرته پورته شو. نفر چې و دا ډېر چاغ و، دا لږ دروند و، دا ډېر کورته تللی و. بل نفر یې پښې نیولې وې، هغه چې لاس اچولی و هغه د ما پښې نیولې وې. بېرته وختو پورته، کښتۍ مې سمه کړه، ما لاس کې باندې وې چې خوش یې نه کې ما وینې خوشي و. خو چې دا هم پورته شو، دا بل هم پورته شو، دا ما تره زوی عبدالرحمن و چې دا څه شو؟ و عبدالرحمن چیغې مې وکړې، دا ورک شو. چې نه بېرته په کښتۍ کې سواره شو، ورسم هم کړه. د جاپې رسۍ مې وویل په بم نه نباسي. داسې شوم زه آخر ته چې ختم شوم بیخي. نو دی چې سواره دي، ما دا پړی داسې نیولی د آخره، داسې پسې پروت یم په دې اوبو کې. ونه رویزان دی وې، د ونو ته ور برابر شو، نفر لاس ور واچوی وه، دا ونې یې ونې وې. نو چې دا اوبه داسې وویلې، د ما د ګونډې په دوتي وولګېدې، دا سرې وینه شوې. دوی جزیرې ته ورغلو، نیمه شپه وه، داسې یو څه دقیقې وته زه ویده شوی وم، د وینې مې داسې نه تللې وې د پښو نه. موټر یې ودرول چې لاس ته وخوره ور وخېژي. موږ لوڅ لاغړي لباس مې باسم هېڅ په ځان کې نشته، یو شورتونه هم په ځان کې دي. د پولیس ورته وویل چې دا شپه دې راتګ وه چې تاسې راتلئ. په دې شپه موږ بیخي د هغه ته تللي نه بهر ته ګازمې ته،
ته پونی و دار یو کله ولې راتلایته باندې کله کمبال منبال ورشه ولې چې ته په واقع نه ناس پوتوک درې نه پاره خاتلی څوک ورسي دتی مولس پرګ مې وځ ورسم دتی چې ورلو شپخونه څنګه د کیش کاش کو دغه نه یخشل نه چې دا موتر زوی ابراهیم پر څه دلای وو زه ورته بجاړو شو چې دا بل کاش کو یو کندورای وو چې هیڅ کنه لارل موږ سملګرای شو په واقع کې ترکیه کې داو چې د توسي دی موږ چې د موږ دی چې څونر پوتې دی موږ چې تالر نورم پوتې دی ونه پرای وښه خو دتی مې بیرته موټر کې وچاولې مالته باندې خوري ته یو پوتې شو شالش په باد یو وخت کو واخه هیڅ نه و پوتې دتی موږ بیرته باندې اون کو درې میاشتې مالته موږ باندې اون کړیو واموریدل هغو ځوانانو چې نورو هیوادونو ته پټ او ناقانونه سفرونه کړي وو په لارو کې زیاتې ستونزې ګاللې وې ساعتونه یې پیاده په پښو په دښتو او ځنګلونو کې مزل کړی وو ورځې او شپې وږي پاته شوي وو ډزې ورباندې شوې وې او له قاچاقبرانو سره په ګروګان کې پاته شوي وو ان ځینې ډوب شوي وو خو ولې ځینې ځوانان نورو هیوادونو ته غیر قانوني سفرونه کوي په لومړي سر کې خپل ځان راوپېژنئ. زما نوم عبدالخالق د کابل ولایت د پغمان ولسوالۍ اوسیدونکی یم. ډېری ځوانان په غیر قانوني توګه باندې خارج ته سفر کوي. ستاسو په نظر د دې لوی عامل څه شی دی؟ د دې عامل دا ده چې ځوانان تل دې هغه د دې تشویقوي چې راځي چې خارج کې داسې کارونه دي. ډېری ځوانان دلته له ډېر بیکارۍ مجبورۍ نه خلک مجبور دي چې روان شي خارج ته. خپل ځان راوپېژنئ وایئ چې د کوم ځای اوسیدونکی یې؟ زما نوم حیا ده، د کابل ولایت اوسیدونکی یم او د غازي میرزمان خان په ښوونځي کې درس وایم. که دا راته ووایئ چې د تاسو په کورنۍ کې چا غیر قانوني سفر کړی؟ ولې نه زما خپل ورور جرمني ته لاړو په ناقانونه توګه. څه علت و چې دا په غیر قانوني توګه باندې ولاړلو خارج ته؟ دا خو د هلکانو ترمنځ سیالي ده او داسې ده که نه زما ورور خپل ملګرو یې هڅولی اوس دی باید لاړ شي خارج ته. زما ورور خپل ملګرو سره سیالي کوله ځکه چې زما کاکا زمان ماما زمان هم تللي وو نو دوی مې غوښتل چې لاړ شي خارج ته. نو ورور مې ما پلار ته ویلې چې ته باید ماته پیسې پیدا کړې نو زه باید حتما لاړ شم. د هغوی په خارج کې ښه ژوند ځان پر جوړ کړی زه غواړم چې خارج ته لاړ شم. علت یې څه و چې تاسو په غیر قانوني توګه باندې خارج ته ولاړئ؟ اقتصادي وضع خراب و مجبور و چې به خود ولاړ شي یو څه شی پیدا کړو یو څه شی پیدا کړو یو څه ژوند برابر کړو. درنو اوریدونکو تاسو آبادی غږ خبرونه ته غوږ یاست چې دا ونی موضوع د غیر قانوني سفرونو په حق لده. خلکو د غیر قانوني سفرونو تر ټولو لوی عامل بیکاری او بیروزګاری او کمزوري اقتصاد وو. خو د دې ترڅنګ د ځینو کورنیو ترمنځ سیالي او شریکي او نور مسایل هم هغه څه دي چې یو شمیر ځوانان غیر قانوني سفرونو ته مجبوروي. خو څنګه کولای شو د ځوانانو د غیر قانوني سفرونو مخه ونیسو؟ کورنۍ، ملګري او خپلوان په دې برخه کې څه کولای شي؟ تاسو کله د ځان سره پرېکړه کړې چې په غیر قانوني توګه باندې سفر وکړئ خارج ته؟ تر اوسه خو نه. شاوخوا ملګري ډیرو چې مشوقینو غوښتل چې مونږ هم ورسره لاړ شو خارج ته، مګر هغوی د تګ په وخت کې یا وروسته له تګ نه کومه ښه پایله نه ده ترلاسه کړې. نو د دې له خاطره تر اوسه ما هم نیت نه ده کړی. غواړم چې خپل وطن ته خدمت وکړم او همدلته ژوند وکړم. ولې دې ونه غوښتل چې ولاړ شې؟ د دې لپاره چې خپله مې تحصیل کړی ده او فعلا مې زحمت ویستی ده. ما خپله 2 لوستي دي، فعلا وظیفه هم لرم. غواړم چې کوم تحصیل مې چې کړی د هغه له لارې دلته خدمت وکړم. خپل ورونو نه، خپل ملګرو نه، خپل دوستان نه، کوم څوک چې تللي دي او اوس هلته په ټیټو کاري شرایطو کې کار کوي، شاقه کارونه مخکې بیایي، د هغوی نه پند اخیستی ده چې مونږ باید همدلته کار وکړو. زه محمد نعیم یم، د کابل اوسیدونکی. داسې څوک د تاسو د دوستانو نه وي یا دوی تصمیم نیولی وي چې کله په غیر قانوني توګه باندې دوی خارج ته ولاړ شي؟ داسې دوستان هم دي چې غوښتل چې خارج ته ورشي د غیر قانوني د لارې نه. ما ورته ویل چې راځه دلته زه یو کوچنۍ کارخانه لرم، دومره درته معاش تعینوم چې تا ګزاره وشي، بیا هغه د وطن د وتلو نه ډډه وکړله او دلته ما سره اوس کار کوي. هغه وخت چې غوښتله چې دوی لاړ شي، بیا ما ورته ویل چې د دې ځای نه ځې داسې ځینې خلک په اوبو کې غرق سوی ده او خپل د مور او پلار په زړه کې داسې داغونه ایښي ده. بیا هم باور نه کوله. بیا انټرنټ نه دوی ته هغه تصویرونه مو ویستله چې خلک غرق سوی ده، د ماشومانو غرق سوی مړی هلته پراته و چې ولیدل بس وطن وتلو نه ډډه وکړله. اوس خوشحاله دي؟ کاروبار یې ښه ده؟ دا زما نه ډېر خوشحاله هم دي. پوهېږي چې ما ورته وویله چې دغه ښه لاره ده، دغه بد لاره، او دومره معاش هم زه ورته ورکوم چې هم زما ګزاره کېږي هم د دې ګزاره کېږي، هم خوشحاله ده چې خپل د مور پلار په څنګ کې ده.
زما نوم نصرت الله ده او زه د وردګو څخه یم او دغه مطلق غلط ده چې سړی په دې کې سیالي کوي چې زه باید خارج ته لاړ شم. سالم رقابت دغلته هم کېږي که د درس له لحاظه وي که مثلا د وظیفې د لحاظه وي. کله چې زه تللم نو ما دغه تصمیم نیولی و چې زه هم د نورو په شان لاړ شم اروپایي کشورو ته. نو کله چې ما تصمیم ونیولو نو مخکې د تصمیم نه د ما پلار زما مخه ونیوله او ویلې چې خطرونه دي، لارې مشکلات ده، هسې نه چې خپل ژوند تباه او برباد کړي. او وروسته دغه نه بیا مې د دې تصمیم نه وروسته ما د مې پلار د خپل د درس او د تحصیل زمینه برابره کړله. نوم مې شهزاد د ننګرهار اوسېدونکی یم. لار کې ډېر زیات مشکلات دي، د وژل کېدو پورې زموږ خپلوان لاړ، هغو په مشکلاتونو سره ډېر کړاوونو سره ترکیه کې څه مړه شوه څه ورسېده. د دې وجه نه هېڅ صورت نه غواړم چې څه لاړ شم. ولې دې وغوښتل چې دلته پاتې شې؟ څه شی کوې اوس؟ فعلا دوکان لرم، خپل کاروبار کوم. نو دغه څه پیسې چې خارج ته ما کاچاکبر دپاره ورکولې په هغې مشکلاتونو کې یا به زه ورسېدم یا به نه رسېږم، هغه مې دلته په خپل کاروبار باندې کړې. اوس نه انشاءالله ښه دی کار کوي. په ژوند کې نه غواړم چې زه لاړ شم. له غیر قانوني سفرونو سره سل خطرونه تړلي دي، خو ځینو ځوانانو چې پریکړه کړې وه چې په پټو لارو بهرنیو هیوادونو ته ولاړ شي، ملګرو او کورنیو یې پوهولي وو. د لارو خطرونه یې ورښولي وو او دې ته یې هڅولي وو چې د غیر قانوني سفرونو په لګښت په خپل وطن کې د یو کاروبار زمینه برابرولی شي. هغو ځوانانو چې دا خبرې منلې وې اوس په خپل وطن کې د یو واړه یا لوی کاروبار څښتنان دي، درس وایي او له خپلې کورنۍ سره ژوند ګډ تېروي. قدرمن اوریدونکو، د آبادۍ غږ دا خپرونه زموږ همکارې سمیرا حلیمزۍ د افغانستان په تعلیمي مؤسسه کې جوړه کړې وه.